چرس کل څنګه دي؟ چرس حرام دي. چرسي سړی د الله دشمن وي، نشهیي سړی د الله بدي شي. او رسول الله علیه السلام وایي خمر څه ته وایي؟ ما خامر العقل، چې د سړي عقل نشه کوي. چرس، پوډر، هیروین، بنګ، سرګټ بشمول نسوار، دا ټول حرام دي. څوک چې ورته حلال وایي هغه سړی حلالي نه دی، حلالي سړی دی ته حلال نه وایي. رسول الله وایي والخمر ما خامر العقل، نسوارم سړی نشه کوي او چرس یې نشه کوي. کوم انسان چې هغه چرسي، کوم انسان چې هغه نسواري، د الله په ضد پې ورېږي، باید چې هغه د دې نه ځان وساتي. کوم انسان چې هغه چرس کي دا مسرف دی، اسراف د مالونو کوي. او کوم انسان چې دا چرس کي، نن یې چرس وڅښل، دا سبا په پوډرو شروع کوي، بله ورځ په بله او بله ورځ په بله. چرسنګونه دې نه خفه کېږي، دا موږ د خیرخواهي په بنا ویو. الله مکې زموږ دا ورونه دي او سبا له خوله کې اور اچوي. الله موږ به څونه خفه کېږو چې د سړي ورور په اور باندې سوځي. ورور د الله لپاره نسوارو نه هم بس شي، سرګټو نه هم بس شي، چرسو نه هم بس شي. څوک شراب څښي دا هم دغه مه کوئ. رسول الله وایي دا د ګناهونو مجموعه ده. بعضې وایي موږ ترې نه شو منې کېدی. نو د دې ورکوټو نشه به غټئ که د شرابو به غټئ. صحابه ته وویل شو حرام، هېڅ یې چاټۍ ونه وایي. الله دې زموږ د مؤمنانو اصلاح وکړي. رب العالمین دې موږ د دې نشهیي او د ضروري څیزونو وساتي. الله دې زموږ نشه او زموږ مزې او زموږ چرچې د الله بندګي او د قرآن تلاوت او د الله ذکر وګرځوي.